ചേട്ടൻ തലാപ്പ് നമ്മ സലമുന ഗ്രാനോസ്തൊക്കെ ഉൺകൂപ്പ് ദീഹിലോഗ്രമ സാജാമ മൂപ്പറി Mugau tasira au au pe tere video ki muhkule ca este lwast wal wastel chi in wan yu tasop ya narawa amalde mugau tasi wal wastel chi tasop tsatai au tasop chi mugwa ya narawa amalde pe tsal dawul sara ya pukumo dalilu no sara mugwa yu chi tasop narawa amalde au tasop la islam sara tsal dawul ari khalari aya pe islam ke tasop jaiz dai kanarawa dai pam de tartib sara موږ پر دې باندې هم پوه شو چې ولې موږ د یوه باغ رنګارنګ ګلونه یو. نو که چېرته تاسې ګلونه له ما څخه کومه پوښتنه لرئ په تېر لوست کې کولی سئ چې تېره ویډیو وګورئ او خپلې پوښتنې ښه په منظم شکل سره له ما سره په کومنټونو کې شریکې کړئ تر څو زه تاسې ته ځواب درکړم. ګرانو زده کوونکو، لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ موږ په دې لوستونو کې ډېر زیات داسې مشهور کسان وپېژندل چې د هېواد لپاره یې ستر خدمتونه کړي وو. د دوی پېژندنه ولې موږ کوو او ولې موږ دوی پېژنو؟ دغه ځینې کسان چې موږ تاسو ته معرفي کړو یا در ومو پېژندلو، دا د دې لپاره یو خو به د دوی هغه خدمت چې موږ ته کړی ده، هغه خدمت به یې موږ تل په یاد ساتو او دا د ژوندي ولس ځانګړنه ده، او بل دا چې د دې شخصیتونو په ویلو سره او په پېژندلو سره به موږ او تاسې د خپل ځان لپاره او د نورو لپاره د تاسو لپاره د هېواد پالنې ښایسته احساس پیاوړی کړو. که موږ دغه ملي او ښایسته څېرې وپېژنو، د دوی کارنامې وپېژنو او د دوی کارونه وپېژنو او درک یې کړو، نو هرومرو به موږ او تاسې پر دې باندې پوه شو سي هېواد څومره ارزښتمن څیز دی او موږ باید ورته څومره خدمت وکړو تر څو وکولی سو چې یو ښایسته او ښکلی هېواد ولرو. په همدې سلسله کې یا په همدې لړۍ کې نن راځو یو بل ښایسته شخصیت تر پېژنم چې دکتور محمد یوسف نومیږي. آیا دکتور محمد یوسف نوم مو اورېدلی چیرته؟ که نه. دکتور محمد یوسف نوم له څه سره تړلی ده او دی څوک دی؟ دا په افغانستان کې کومه ونډه درلودله، کوم سهم یې درلودل او د افغانستان د آیا په لویو چارواکو کې یا هم د حکومت په برخه کې یې دندې درلودلې دي که نه؟ د ده په وخت او زمان کې کوم کارونه سرته ورسېدل؟ په دې هکله به نن موږ معلومات ترلاسه کړو. لکه څنګه چې پوهیږو موږ او تاسې د افغانستان اوسېدونکي یو، نو د افغانستان د صدر اعظم دکتور محمد یوسف نوم د دموکراسي له لسیزې سره غوټه ده. کله چې دلته په هیواد کې د مشروطه غوښتنې غورځنګونه پیل سول یا هم څپې راپورته شولې، نو د وخت پاچا اړ سو چې د واک لړۍ یا دغه واک له ولس سره چیکړي شریکه کړي او د صدارت څوکۍ باندې په دې وخت کې سردار محمد داود خان ناست و چې د ګوښه کېدل وغوښتل یا یې هم استعفا ورکړله. نو دلته د وخت حکومت د ده هغه غوښتنه ومنله او دلته محمد یوسف د هېواد لومړنی صدر اعظم شو، یا هم د لومړني صدر اعظم کېدو لپاره یې د باور د رای ترلاسه کولو لپاره پارلمان ته ولېږل شو. محمد یوسف خان څوک دی؟ لومړی به په دې خبرې وکړو، بیا به راشو بېرته په دې باندې چې آیا ده د باور رای ترلاسه کړه او که نه. محمد یوسف په 1295 لمریز کال کې په هرات کې وزېږېد. د خپل لومړنۍ زده کړې د نجات په لیسه کې پای ته ورسولې. د لوړو زده کړو لپاره کابل پوهنتون ته لاړ او د دکتورا لپاره د فزیک په څانګه کې د آلمان ته لاړ. کله چې له آلمان نه بیرته هېواد ته راستون شو، نو دلته په کابل پوهنتون کې د استاد په حیث او د پوهنې وزارت د موین په حیث دندې سرته ورسولې. وروسته له موین توپ نه د محمد داود خان په کابینه کې د کانو او صنایعو د وزیر په حیث هم وټاکل سو. په کال 1241 کې
محمد یوسف خان د صدر اعظم توپ لپاره پارلمان ته لار ترڅو چې د باور رایه ترلاسه کړي. په دې وخت کې پارلمان نوی په کار پیل کړی و او کومه تجربه یې نه درلوده او د ډیموکراسۍ لومړنی ځل و چې په افغانستان کې راتله یا هم په افغانستان کې بڼه غوره کوله. خو موږ او تاسې وکتل چې محمد یوسف خان په دولتي چارو کې تجربه دلودل. محمد یوسف د چا په کابینه کې کار کړی؟ د محمد داود خان په کابینه کې کار کړی. نو دغه د پارلمان غړو چې دی یا هم د پارلمان غړو محمد یوسف خان نوماندی یا هم دا چې راسی نومانسی صدر اعظم توپ ته له دې سره یې مینه نه درلوده. ولې لومړنی علت یې همدا و چې دوی داسې یو کس غوښتل چې په پخوانۍ کابینه کې یې کار نه یې کړی. خو محمد یوسف خان د محمد داود خان په کابینه کې وزیر و هغه هم د کانو او صنایعو. په همدې ترتیب سره خو محمد یوسف خان لاړ او پارلمان ته د باور د رایې ترلاسه کولو لپاره. مخکې له دې چې محمد یوسف خان هلته لاړ شي، دوی هلته نوي محصلان ځای پر ځای کړي وو یا هم محصلان مخکې تر مخکې هلته پارلمان ته تللي وو چې دلته محمد یوسف خان راغی او اوږده وینا یې واوروله. وروسته له دی چې د اوږده وینا واوروله او وروسته له خبرې اترو څخه لنډو خبرې اترو څخه نو پارلمان دا ومنله چې محمد یوسف خان ته د باور رایه ورکړي. خو د دغه صدراعظم والی ډېر د ده په ګټه هم تمام نه شو. په 1943 کال کې محصلانو کله چې یوسف خان غوښتل پارلمان ته لاړ شي نو محصلانو د ده مخه ونیوله او دی یې پرې نه ښودل. بیا محمد یوسف خان ورته وویل چې تاسې خپل استازی ما ته راولېږئ تر څو زه ورسره خبرې وکړم. خو په دې برخه کې د نویو محصلانو غوښتل چې اعتراضونه یا هم غورځنګونه رامنځته کړي او حکومت د نویو پیښو وس او توان نه درلود چې له دې نویو پیښو سره څه شی وکړي، جګړه وکړي یا هم مخه یې ونیسي. نو محصلانو په لاریونونو لاس پورې کړ او دلته محمد یوسف خان مجبور سو څه وکړي، اړ سو چې استعفا نامه ورکړي یا هم استعفا وړاندې کړي. چې د محمد یوسف خان دغه صدر اعظم والی په 2 کاله او 11 ورځې وروسته پای ته ورسېده. وروسته له صدارت نه دی په کال 1944 او 1950 پورې په بن کې د افغانستان سفیر شو. او په همدې ترتیب سره کله چې دلته کودتا وشوله، په کوم کال کې کودتا وشوه؟ په 1950 کال کې چې کله کودتا وشوله دی په آلمان کې همالته پاتې سو او خپله مبارزه یې د رژیم پر ضد باندې همالته دوام ورکړ خپلې مبارزې ته. کله چې د مجاهدینو حکومت راغی نو د مجاهدینو د حکومت په وخت کې دی د هرات په غونډه کې برخه واخیستله. محمد یوسف خان په 1950 کال کې وفات شو یا هم له دې نړۍ څخه لاړ. دا چې د ده په وخت کې کوم کارونه سرته ورسېدل او د ده دغه صدر اعظم توب او دغه حکومت ولې را نسکور سو، په دې هکله به هم موږ خبرې وکړو. کله چې محمد یوسف خان وټاکل شو نو د محمد یوسف خان د ټاکلو لړۍ یا دغه ټاکل کېده یې د ډیموکراسۍ له لسیزې سره پیل شو. یعنی کله چې دموکراسۍ راغله محمد یوسف خان هم دلته صدر اعظم شو. د ده په وخت کې اساسي قانون تدوین شو. یو بل مطبوعاتو او ګوندونو لپاره څه شی وشوه؟ ازادي اعلان شوه. دای دوه مطبوعاتو قانون اعلان شو. دای درې د ګوندونو قانون اعلان نه شو، دای اعلان نه کړ. ملي سیاسي کمونیستي خپرونو په کار پیل وکړ. په همدې ترتیب سره دغه برخه کې ځکه چې ازادیانې ډېرې زیاتې سولې نو خلکو له دې ازادۍ څخه ناوړه ګټه پورته کړله او سیاسي فعالیتونو ته یې مخه کړه. لاریون، غورځنګ، دا شیان به یې کول. نو په دې ترتیب سره دغه نوی حکومت و او دې نوي حکومت ونه شو کولای چې د خلکو په وړاندې ودرېږي او ځان را کنټرول کړي. نو دلته دا حکومت را نسکور شو چې په 1944 کال کې بیا محمد هاشم میوندوال صدر اعظم شو. دا چې محمد هاشم میوندوال څوک دی او د تاسې کورنۍ دندې راځو خپل لوست راټولو.
نن موږ او تاسو پیاوړی شخصیت دکتور محمد یوسف خان و پیژندل چې دکتور محمد یوسف خان څوک و د افغانستان صدر اعظم و په کال څوم کې 1947 کې په همدې ترتیب سره موږ وپیژندل چې دی څوک و څه کارونه یې کړي وو زده کړې یې څومره وې او د زده کړو مرحله یې تر کوم ځایه رسېدلې وه په همدې ترتیب سره کومې دندې یې سرته ورسولې او کله چې دی پارلمان ته د رای د اخیستلو لپاره لاړ چا یې مخنیوی وکړ یا ولې خلکو یا هم د پارلمان غړو مینه نه درلودلې چې دی څه شی سي و صدر اعظم سي په همدې ترتیب سره د څو کاله صدر اعظم توب وکړ او د ده په زمان کې کومې برخې یا کوم څیزونه کوم کارونه سرته ورسېدل او یا هم وشول د دې لپاره چې لوست ښه زده کړئ ګرانو زده کوونکو نو تاسو به د ویډیو له ډسکرپشن څخه د کتاب پی ډي اف لاسته راوړئ دغه لوست به یو ځل وګورئ او بیا به د ارزونې پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړئ هغه به له ما سره شریک کړئ تر بیا چې زه راځم او تاسو ته ښکلی او ښایسته لوست د نهم ټولګي اخرنی لوست د هېوادپالنې مضمون تاسو ته وړاندې کوم تاسو په پاک څښتن ته لاس سپارم الله مو مل